دي خرجها سنگل دي پشخ مانه تیره گی آغا ده نهیر شو چیخا جا خد رسو که پلیس رو پیدرانا طول شکور سموسی خوڑی سادا گولا یو خبره تا کوم خخ مالی برا پسی نرو باسی پیشی پریمی ده زمان کاری چی زمان گواری ده بستا خوخی پا خورز ده طولی سموسی خوڑا شوی مالو سبروز تا گورو ده جوانده ای صاحب کتاب رسو که مانه ده پلی سموسی پیسی را که سیته ویل تی زمان والا نو خود ها تی زمان والا تا خو ظالم از زمان پیسی تا دگی که تا سوی والا پیسی را بی مانگی پیسی را پیسی را پیسی رو بازه پیسی رو بازه سودی کی لسو پیدی لسو پیدی پیسی را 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 لسو پو سموسی ری خوردی چه را خواستا پیمان گری پریدو در را پایده شو او شا بزاره سی دی خرک لسو پی گل مال چک نشیز ما ولی ساس خیز ورچه واس ساده گل سرکوزیم نشتنو سو که لگا رازا سلام علیکم ماما راستا و ساده گوش دوی ندی آخه بلیار که گیر کما او سمی گوالی موی بیتا سای پرید درگی نوی نه ولی زیو بسه دور سلانجا اگلا آسی بیسا نو آسی بیسا سنگ زیو بس بلیار کیونی ولی بیتا سمان پا قایه پیسی دا قرار نکا او سمی گوالی سو پیسی دا برانی زیو لس روپای مرانه واقعیستی لس روپای تا دوم رو والی نو دا لس روپای والی زیو دل سو بیت والے سب ساتھ گل سو گور مستا بدل گیا سب صحیح دا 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 مال ارز ہے کہ لانجی غوری خدای خبر شی دا مال شو می بسو خدای دے کور ترا والے نو زب تاسو گورم دا جی اسلام علیکم سلام ملام پر دا اما شوم دے بسو والے دا دا تو کما اما شما اتورا باز اتورا باز نو اغه من بدیو دا جی چې ما بغل سموسو کار کوم باغی کی مودا لس روپے پات شوی میرا کور میر نه کړو ما دې خپل لس روپے واه نو تا مال پس کې ګټو کړ تا مال پس مو سوکم تاوان را کړې او نو خیر دې نوې ګټه په تاوان کې تا د ما یو پیر مخ تا ته خو ما یو پیر ګټه په تاوان کې کنا نو دا دې په ایمان چا دې خسته گزار سره چاله نو کوم ولته می په کور کې تل پر لیستا د لاس اول خورم بار د قرا قر د لاس تا کیو نو زه کوم قرار شم زم تنګ کوم کنه بیا د قرا قر نو واغستو نو سګ یم بس بیا قرا قر سم یولې د خپل لاس در باندې ماتوم باقي او نو نو زه غزم او د څه کارو چې پټی ته لاړ شم ال تا ډیران دغه پټی کې خور کې ها او بس صحیح دي ځه شاو پاس زړه نو تر خطر غوزارونه تاسو ګوره مې چر سواله ګوره زړه دا کار روزګار نشي په کور کې دا نه نه کېږي خلک د بچی سره مینه کوي دا جی خو دومره وران وران ولې په ایمان اړو کې را لغو کړ خدای یاد ته دا جی تا خو ما دومره تنګې خو زه به یو ورځ خودکشي کوم مر سر دریاب سیند ته بزن غردوم د چا د خاصه زمړا دومره نر نه ما ته معلومه ای زه خو بس ډیران نه ولګو زه غیا نه لال شم مستارو له غیا راو دا جی ول وسم نه دی راغلی دا جی لشت سم له خو په دې دل خو سم له چا غستا ساده ګلی خدای دې په تڼا ګوري ته خورا خورا پاتہ سوالي پاتہ ته خدای مسلمان زه خوري زیاتر عالم زمين مهمت پاتہ چه په هاکا او چه په هاکا ور دې نه چه وټل دې زه پاتہ ور دې بند کړه کنه ور دروازه کوله و هم چې دونه نه رونو زما دې ته راغلی وي ما بر باندې دوت پتی چه اس کړو سره دا پکړو سمو سو سره پرې دې نه ته نه کوسي ور دې بند کړه کوله و دې ولی خیر شه په موته مره په بندې کې دې ور بندې کوله و دې زه ور ما بند کړې ولی تا جی وای که تا خورا خور می اوزی ولی دی پیمان جی وای واج دیم پتا برگو ماما سم نشتری مانا ار وقتی هم زمان پسر تا شیطانی که یا پلار دی بکشا مانا کی نا
Nu, hola, hola, te-ai tine pe să ceva, măcum, ce te-a de tăvini? Era ca tăza mată, baci, până margării, mă, da? Mă, s-a bătă gărzina? Nu, gărzim, bără, să chiar de ho, de să-i cimă mânie, care, hola, hola. Haide, vorbă, vorbă, păi mangi. Vorbă, da, ce vorbă? Na, da, ce culde de? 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 Da, să ce? Zi de zara, bără nu băcum, da, vă scăzi bă. Mă rog, dacă te-ai musulman, da, te-ai făcut. Ei, vă rog, așa de tău, vădrele, dacă tu nu-i dai, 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 dacă tu nu-i S-a dat gura, zara, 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 cam poatele! Oar banca ca na! Te dai ca lasa! Dagi, dă-le ma! Să ce nu mata, huaia ca na să ce! Bute ne sa zum, nec pe valea de dacă așa! Bă, e bine cu asta, ce-am pisat din singa! Mă rege o rea, bute la mea! Dă cu le banda, o să nu cadă mai! Da, cum m-am găsit? Cum te-ai găsit? Zaji, tăi zăvor de rând ne-ai dat un canas. Ah. Păi că بود پکی روته ده جرمنی ته به ولی گو علی جان لا او سجاد دغه بیسته په انګریزان باندې خرج کی سمې کوله هو دا بود ته او دا می سمو دا کوم ځکه وځو دا ته تا ډیران لري ګریم کنه نو بس یو به چې می وره دوه م به چې می وره چې درې م به چې می وره زه دا کوپلې پکی راو کاته نو بس ایسته می راوړو Da, cum ar fi putut să fie? Da, dar și putea, de că are man, ce să vei, bă, să facă căi. Habrunăm de ta, aurei, au capie de ta. Da, mă că, că ne chiar. Mașina, da, cu putea, da, cu putea, da, cu putea, da, cu putea. Nu, găleta bătrân de oare, că ne gură, da, zi? Da, bătrân de carabă, da, bătrân de oare. Gură, da, da, uite, pică. Tu să mă bătând pe ghiua, să zi! Băi, că bătând de-aia! Bătând de-aia! Hădi ce te pi, hapă chigi, bia bănă rază mă! Bia bănă rază mă! Bircă! Păhări beci mi, șarmigi, bia bănă rază mă! Bia bănă rază mă! Da, zi, diri, misri, dar acum se va fi! Хабрина да пиво какого? Да пиво какого же? ان دکوټه نه خربوزی یو بیرنګ چې تیار علی گلی دا وی خدای مل حالات سي نشو نو موږ په پټو کې ځانونو نسخه کو کومندو ته بدر نشو د سواد نه ټماټر خان دالا نه چار صدې منډې ته او د پیښور منډې ته سوال جواب کړی چې ډخ کته پورته نه کې په جمی کې په بسونو کې په کریټونو کې بند مخ درزو او په منډې کې با یو ناګه خان را بیگ بټه بټه اوه بل بل بټه داجی ته په کوم بټه وخه خیر دی د موسم خال بوګر غنم په باران کې کنه کې ها موسم خال وګور بس داجی ته و کنه ته بټه نو ځان به استاد سي بټه کوم ته کیږي ها خیر کومه غلطه ته بټه وره موسم نن خو باران نو باران به او خوشی نو شین به دا ته وړي وړي ټوټي وي لا په دې خرچې نه کوي چې زوره وته ته یادې خبر ده وي ها اوس به کې داسې کوتي وخه بزا غلط ته بټن نه وي وره به څه پیړه کوي کو د ځوانه زکات وباسي د سوال لا سونه می جوړه نیولې دینا بس کې وځه داجی
جانانا دومرا پما گرانی زدی تصویر پا خپل موبایل کی گرزاو زدی منی کنه غلطی بردنی مو آخا یا اللہ خیر تاویگی تاویدو بردنی بگی بارا دادی یا اللہ خیر بردن دادی دادی بردنی بگی غلط بردنی دادی یا اللہ خیر دا سادن و دا کور خود خورا خور ما دخکاری او نو Come on, come on. بود نه جوړم نو دا شیر نه جوړم عالمه دا خو ساده ده قمقل نه پويږي دا ساده ری ويم زمين د مشران او غمتل دي وقل د قمقل نه زدکی دا دوم روخ یار دي چې زه نقل زدکو نو چې دې نه زدکی نو چاته به خه ويم دا جوړا دته ته نو سپک مګورا دا زورو قط زرګر سری دا څه پته لګي دا څه کارو کوي ها زما دوانه زامنې بس نو دا قص خبره کا وکړه د خدای مسلمان ته خو ته دی خوابه د سره کو نور دي نو خپل لاس په د باندې مات کوم خدای سره مونږ دي نو وځنم دي ورا پر زه ته خو پوي کنه پر څه باندې پوي وړي نه چرته کا روزګار لا بو د کا روزګار ته کا بس راځي نو د کا روزګار نو یو ځای زو روزګار بس ټیک بس ټیک نه ځي او وسی پر خو نه راځي ولې بو نو صبر وکړه د خدای مسلمانان ته مې واسکه ته قرا قر پوتې ولې ځو خل نه راخلم کنه ماشا بس راواله پاتولم ماشا بس مریو بچو بچو یو ځای خوشی کنه قرآن قرآن یو ځای ګور کار روزګار خبرداري دا والي په کوله په بس کار روزګار ته دا جګوله خپانه شي په ځنن نه پسته ما کار لزوغه ځان ما بچی زی الله م فساده بس اوس په پارینه ګورو او خلک برازی او بس پارینه بوله ګورو دم په خېستر روزګار دی په بالغ د پاسه وتلاتی بس راځي کینه جی دا دا مې استاد دی ها کینه السلام علیکم جی و علیکم سلام له کوتره اعلان څه دی خو اعلان څه ورته استاد جی دا سړی دا ثوابین راغلی دی او ثوابین راغلی جی ها ها کار ولا خو کا په پاله له ورسې دا ته دا پاتې شي ګورې دا راته ای یا چې روسته زندګی را پاره ګورې چې را روانه زندګی را پاره پال ګورې پالونه مالونه د ضرورت نشتا را روانه زندګی چې کومه داستا په لاس کې کار دی که ځان له روانه زندگی خکول غواړي پنځه وخت مونږ او داس کوه د قران تلاوت کوه ذکر کوه اوه بل ته پکې دعوت چلو د دین په اړه کې په دې سره به ستا زندگی سميږي په دې نه سميږي چې زه ستا په لګورم بس تا دې چې ځا بس دا ډالر روان دي او دولت تل روان دي کړونه دا ارزښت ستا له خپل ځان دي ها زبر زړه ارزښت د خپل ځان دي بیر بنیاد دوزا پر می صحیح وقت مړه دی خلی تر کورو دی کارون تر کورو دی مخ تر کورو مړه نو ولې څه چل دی پیخ تو تا خو ته مسله شروع کړه نو بده می ودویلا پیسې وګټ پس چل کی پیسې د ځان ځان نل کی ولا شکاو تا تمو نی وی هړه کی ولا شکو ما نو یو روپیه تر کړه نه ویم چې بغیر پیسو در نه سړی لاند نشي ما دونه خو ریس وکړه خلک مخ کې به پیسې خو شه مړه پسم نه پیږي ګاګرا ولا ګاګرا ولا ګاګرا لرا ولم خو دې دل دې کور غلط خلو خو زول کنه نه خلو می در باندې ما تک بس ټیک ته ها ټیک ته خو سم خبرم چا ته نشي کولې چې پیسې ګټي ای پال می وګورا زم شرابي خان می وګورا ګاګرا پیدا ګاګرا پیدا ګاګرا پیدا مستاج السلام علیکم وعلیکم السلام وای مستاجی دا ګاګ می دې دلې نه زین راغي بس خلیز دی رالې دوست دې دوست دې ها دې فوکا ور دا لاس می خرختي کی خرختي را پنجا لچار خستا دا دې پیسې را روان دي پیسراګه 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 ما پیسټر کومه نه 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 اوس دا موږ دا امر استاد پیس مخ کېږي باغي پدې خبره به پیسټا بعد او کنه موږ له سره کار وکړو پیس ولا ورکا سلو په پیس کې سلو دې ټیک دی استاد ټیک دی دا په دبل لاس مې وګوره دم خرختي دم خرختي دا د نه پیسې واپس روان دي واپس تر روان دي دا نه چې خرختي کې پیسې را دي او چې دا خرختي کې دا واپس روان دي ها او وندا دا تعالی مې خرختي د سپیټلې مې خرختي دا دا بابا چکر مانی دي کنه چکرې به ورې چاله قستا ها
او ويب ناسر دیم خراب سر دیم خراب دی تر دی خو غره سر دی پدې ریته باګه خارښت درمنی پاسا ولېم با پمنه پاسا پېسي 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 څه پېسي پېسي ترګه ضروره زه کړي را بيګراش پېنګ پس مکه وستای پېری وال مکه وته خدای مسلمانانو وال خو مکه وکړه ټول خارښتې ګینو پدې کې پل کتر ته سوزراته خو دې لامبي ګره نو وال سره پاره کې بس لس کسان به ګورو او زور پېښ پی زه سوستا او پینځه سو زما بس ټیک صحیح ده وره ګګره وره وال مکه وسه کسړی را لګم ها ګګره وره ګګ زرګو دا ته قره قرته ګوره ما ته وی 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 وال مکو نو چې ما زغله او کیلو خامه خابه و ما ګګرا پردا قره قره سلام علیکم جی و علیکم سلام څنګه علی وعلیکم سلام سترګې غړې کا استاد استاد جی دا سړی نه دی ما دې با تخبره کې سوکی پتا منه سجل څه تکلیف و ما پالی صاحب ما له خوب ډیر راځي بس خړه دا په دې پال کې دم خړه دا سر وخت دی بګي درته وځي خوب درځي او پېمان رته سکوندي رته سکوندي ځکه خوب درځي نو بس ار ټیم خوب راځي ار ټیم خوب درځي نو ته به د شپې شوګیره کې کنه نه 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 د شپې مو دی ما د شپې ودی نو به سر کې سکی د ساري مو دی ما سر کې مو دی او غرمه کې سکی د غرمه مو دی ما غرمه مو دی رواجولت او مازیګر کې سکی بس مازیګر کې مو دی ما مازیګر کې مو دی ها نه دا ته چې ما خام کې سکی نو مکه خبره ده ما خام کې بيودي ما خام کې بيودي نو ته به دي خو باندې ستړی کېږي نه نو وني نه ستړی کېږم به ها او نو چې ستړی شي به سکی نو بس بيوده شم بيوده شي او دا خو دې ظالمه مګلې دي خو برا ورته پاتا وای وای تاسو څنګه پالي وای وای